د ټول ملک په شان په خبر کې هم د یو اقبال حواله سره مختلف دستور جوړ کړی شوی وي چې یو پکې ځیلی انتظامیه هم په نشتر حال کې جوړ کړی و. په دا دستور کې کمشنر پشاور، ډیپټی کمشنر پشاور او اډیشنل کمشنر پشاور خصوصي مېلمانو. د دستور خصوصیات دا و چې ځیلی انتظامیه آنلاین ټول پاکستان ته دعوت ورکړی و چې هر څوک کولی شي چې په افکار اقبال یو ویډیو کلیپ، یو آډیو پیغام او یا مختصره ډاکومنټری جوړ کړي او بیا ځیلی انتظامیه ته راولېږي او بیا به پرې ځیلی انتظامیه د بدبازۍ د مقابلې د لارې انعام او اکرام ورکوي. د دستور په حکله ڈپٹی کمشنر خیبر نیوز تا داسې تفصیل راکوي. یوم اقبال منایا جا رہا ہے پورے پاکستان میں، جو شخروش تھے وہ مفکر اسلام ہیں، شاعر مشرق ہیں، اور اسی حوالے سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے آج اس تقریب کا اہتمام کیا ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جو ہم نے ڈپٹی کمشنر پشاور رسپیکٹ کارڈ کا اجرا کیا تھا، آج وہ پہلا رسپیکٹ کارڈ جو ہے وہ جاری کر دیا گیا. پدستورا کے برخا خستون کو دخپل خوشحالی اظہار صدا سے اکڑو. نن چکم دا پروگرام نکید شوے ہو دیر خو علامہ اقبال بارکا کی امونگا علامہ اقبال بارکا کی دیر عرصہ زدکڑ امونگا با بیام گوارو چی دا سے پروگرام کی مونگا بیام شرکت کو. گورنمنٹ فرنٹیئر کالج فار وومن سے ہم آئے ہیں اسٹوڈنٹ کو لے کے. یہاں پہ ضلعی انتظامیہ نے پروگرام ارینج کیا تھا اقبال ڈے کے حوالے سے، جو کہ بہت ہی زبردست رہا ہے اور یہاں پہ ہماری لڑکیوں نے بہت کچھ سیکھا ہے. یقیناً جدا اقبال ذات، افکار او خدمات د چا د صفت محتاج نه دي، ولی په دې دستور کې چې کوم نام تو شاعرانو، ادیبانو، سټوډنټانو او نورو مخورو شخصیاتو علامه اقبال ته څومره په ښکلي او سپېڅلي انداز کې د عقیدت پرځونې وړاندې کړې، هغه په خپل یو مثال وو. او دا اعزاز ځینې انتظامیه ته ځي چې دوی د علامه اقبال ورځ په داسې عقیدت سره ولمنځله چې په دستور کې ګډون کوونکو هر یو فرد یې ستاینه کوله. د علامه اقبال ډې حوالے سره خو ډېر دستور جوړ کړی شوی وی. خود ضلعی انتظامیہ دستورا یقیناً چھ دا ہر حوالے سرا دا صفت وڑوا. دا کیمرہ مین سردار علی یوسف زین سرا رشید افاق، خیبر نیوز، پیخور.